حقیقت وی حقیقت دا اوبوس کلو حقدار یم ولی بیا هم اوبه نشته سازوار یم دا سورج منبری دے خدای پا خیر کړه دا سحال دے پس وجہ کسوروار یم پا آباد آبادائی کی بی اوبو یم او کربلا دا پا ما جوڑا خواروزار یم کربلا دا پما جوڑا خواروزار یم سفارش پا در خسونو میں رشین شو معلومیگی چی مہاجر دا کندہار یم چی مہاجر یم بیا خزر ربان نے سور کڑھوئی او سید سنگو غلجی کی سازوار یم سوال میں دا اوبو سر شراب خودر ننغرم ماتا میں شفل چی پخٹکو کیوں بغرم سوال میں دا اوبو سر شراب خودر ننغرم ماتا میں شفل چی پخٹکو کیوں بغرم سوال میں دا اوبو دیوری ظفر صاحب بالخاص کر مولانا صاحب خبرات اوبودا نچیو سوال میں دا اوبو سے شراب خودر ننغرم ماتم شفل چی پخٹکو کیوں بغرم سوال میں دا اوبو غلطی کو مجبور ہے دم غصے پرنگ داوری میں معاف کرا بیا وہی صدر ننغرم ماتم شفل چی پخٹکو کیوں بغرم سوال میں دا اوبو سے شراب خودر ننغرم ماتم شفل چی پخٹکو کیوں بغرم سوال میں دا اوبو زفار سے دسند پو غزلو پویا وندشم زفار سے
کې سر خپل چاودلې غواړم ما ته مې شخله چې په خټکو کې اوبه غواړم سوال مې د اوبو سوال مې د اوبو سر شراب خو درنه نه غواړم ما ته مې شخله چې په خټکو کې اوبه غواړم سوال مې د اوبو